السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن لیدونکو په دې کې چې روز جوړ خوشا خوشاله اوسئ په نننۍ درسي لوست شې د ویش کابینتونه وایو لومړی به له دوو څخه راپیل کړو د یو څخه ولې راپیلو ځکه چې هر عدد په یو باندې پوره پوره ویشل کیږي نو له دوو څخه راپیلو هر هغه عدد چې د یوې رقم یې صفر یا جفت رقم وي نو پر دوو باندې پوره پوره ویشل کیږي د بیلګې په ډول باندې څلور ویشت پر دوه باندې پوره پوره ویشل کیږي ځکه چې د یوې رقم یې جفت عدد دی پنځه یو اته پنځه سو اتلس پر دوه باندې پوره پوره ویشل کیږي ځکه چې د یوې رقم یې جفت رقم دی اووه نه صفر اووه سو نوي پر دوه باندې پوره پوره ویشل کیږي ځکه چې د یوې رقم یې صفر دی نو د دوه لپاره همدغه قاعده ده چې د یوې رقم یې صفر وي یا یو جفت رقم وي نو پر دوه باندې پوره پوره ویشل کیږي رازو د درو د ویش قابلیت هر هغه عدد چې د رقمونو مجموعه یې پر درې باندې پوره تقسیم سي نو راکل سوی عدد هم پر درې باندې پوره پوره ویشل کیږي د بیلګې په ډول یو دوه درې یو سلو درویشت به وګورو چې پر درې باندې پوره پوره ویشل کیږي که یا نو رقمونه په خپل منځ کې جمع کوو یو سلو درویشت له څو شي جوړ سوي دي یو دوه جمع درې یو دوه دا درې درې او درې دا یې هم شپږ شپږ پر درې باندې پوره پوره ویشل کیږي هو نو یو سلو درویشت هم پر درې باندې پوره پوره ویشل کیږي د درو د ویش د معلومولو دپاره هغه رقمونه چې دغه عدد ورڅخه جوړ سوی دي په خپل منځ کې جمع کوو که د جمع حاصل یې پر درې پوره تقسیم سو نو راکړل سوی عدد هم پر درې باندې ویشل کیږي څلور سو نهه پنځوس به وګورو چې پر درې باندې پوره پوره ویشل کیږي که یا رقمونه یې سره جمع کوو څلور جمع پنځه دا یې نهه نهه جمع نهه دا یې اتلس اتلس پر درې باندې پوره پوره ویشل کیږي هو درې شپږ اتلس کیږي نو څلور سو نهه پنځوس هم پر درې باندې پوره پوره ویشل کیږي رازو د څلورو د ویش قابلیت هر هغه عدد چې د یویز او لسیز رقمونه یې دواړه صفرونه وي یا داسې رقمونه وي چې پر څلورو باندې پوره پوره وویشل سي نو راکړل سوی عدد هم پر څلورو باندې پوره پوره ویشل کیږي د بیلګې په ډول باندې سل چې د یویز او لسیز رقمونه یې صفرونه دي پر څلورو باندې پوره پوره ویشل کیږي پنځه څلور صفر صفر د یویز او لسیز رقمونه یې صفرونه دي پر څلورو باندې پوره پوره ویشل کیږي یا په بل ډول نه زره درې سوه څلورویشت د یویز او لسیز رقمونه یې څلورویشت دي څلورویشت پر څلورو باندې پوره پوره ویشل کیږي هو نو راکړل سوی ټول عدد پر څلورو باندې پوره پوره ویشل کیږي نه سوه شپږ پنځوس زره او اته څلوېښت ګورو چې دا عدد پر څلورو پوره پوره رسېږي که یا د یویز او لسیز رقمونه یې اته څلوېښت اته څلوېښت پر څلورو باندې پوره پوره ویشل کیږي نو ټول راکړل سوی عدد پر څلورو باندې پوره پوره ویشل کیږي رازو د پنځو د ویش قابلیت هر هغه عدد چې د یویز رقم یې صفر یا پنځه وي پر پنځو باندې پوره پوره ویشل کیږي د بیلګې په ډول یو اووه صفر یو سلو اویا پر پنځو باندې پوره پوره ویشل کیږي نه پنځه پنځه نوي پر پنځو پوره پوره ویشل کیږي موږ یې د یویز رقم ته ګورو که یې د یویز رقم پنځه وي یا صفر وي بس پر پنځو باندې پوره پوره تقسیمیږي که چیرې ټوله پنځه پنځه وي ولې د یویز رقم یې صفر یا پنځه نوي پر پنځو باندې پوره پوره نه ویشل کیږي پنځه زره پنځه سوه دوه پنځوس پر پنځو باندې پوره پوره نه ویشل کیږي ځکه چې د یویز رقم یې نه پنځه دي او نه هم صفر دی راځو پر شپږ باندې د ویش قابلیت هر هغه عدد چې په عین وخت کې هم پر دوه پوره پوره تقسیم سي او هم پر درو پوره پوره تقسیم سي نو راکړل سوی عدد پر شپږ باندې هم پوره پوره ویشل کیږي شپږ څلوېښت به وګورو چې پر شپږ باندې پوره پوره ویشل کیږي او که یا راځو قدرمن لیدونکو تاسو ورته وګورئ چې شپږ سوه شپږ څلوېښت پر دوه باندې پوره پوره ویشل کیږي او شپږ سوه شپږ څلوېښت پر درې باندې وګورو د درې لپاره موږ ویلي وو چې د رقمونو مجموعه یې باید پر درې پوره تقسیم سي شپږ جمع څلور دا لس لس جمع شپږ دا شپاړس شپاړس پر درې باندې نه ویشل کیږي نو چې کله شپاړس پر درې تقسیم نه سو یوازې پر دوه تقسیم سو نو راکړل سوی عدد هم پر شپږ باندې پوره پوره نه ویشل کیږي په عین وخت کې باید هم پر دوه پوره پوره تقسیم سي او هم پر درې باندې پوره پوره تقسیم سي تاسو قدرمن لیدونکي وینئ یو زرو دوه سوه څلور پنځوس به وګورو چې پر شپږ باندې پوره پوره رسېږي او که یا لومړی یې پر دوه باندې وګورو دا چې د یویز رقم یې جفت دی نو پر دوه باندې پوره پوره ویشل کیږي
د رقمونو مجموعه ګور، یو جمع دوه دا درې، درې جمع پنځه دا اته، اته جمع څلور دا دولس، دولس پر درې پوره پوره ویشل کېږي. نو را کړل شوی عدد هم پر شپږ باندې پوره پوره ویشل کېږي. کله چې موږ غواړو چې معلوم کړو چې یو عدد پر شپږ پوره ویشل کېږي او که یا، نو په عین وخت کې باید پر دوه او درې پوره پوره تقسیم شي، په هغه وخت کې به پر شپږ هم پوره پوره ویشل کېږي. را به سو که درمنو لیدونکو د اوو د ویش قابلیت ته هر هغه عدد چې د یوې زره کمې لرې کړو او بیا دوه برابره کړو، له پاس عدد څخه یې تفریق کړو، که د تفریق حاصل یې صفر یا داسې عدد چې پر اوو باندې پوره پوره ویشل کېدی، نو راکړل شوی عدد هم پر اوو باندې پوره پوره ویشل کېږي. راځو په بېلګې کې یې واضح کوو. دوه سوه اته دېرش ګورو چې پر اوو باندې پوره پوره ویشل کېږي او که یا، نو د دوه سوه اته دېرش د یوې زره کم لرې کوو، بیا دو چنده کوو یا دوه پکښې ضربوو. اتو کې چې دوه ضرب کړو څو کېږي؟ شپاړس کېږي. دغه شپاړس له پاتې عدد څخه تفریق کوو. پاتې څو پاتې دي؟ درویشت پاتې دي. شپاړس به له درویشت څخه تفریق کړو. له درې څخه شپږ نه تفریق کېږي، یو به ورته راپوه کړو چې دیارلس وي. له دیارلس څخه چې شپږ تفریق کړو څو څو پاتېږي؟ اووه پاتېږي. اوس وګورو چې اوه پر اوه پوره پوره رسېږي. هو، دا خوا شاته ښکاره ده چې د اوه عدد پر اوه باندې پوره پوره ویشل کېږي. نو دوه سوه اته دېرش هم پر اوه باندې پوره پوره ویشل کېږي. شپږ زره دوه سوه پنځه شپېته به وګورو چې پر اوه باندې پوره پوره رسېږي او که یا، د یوې زره کم یې لرې کوو، دوه پکښې ضربوو، دوه ضربې پنځه څو کېږي؟ لس. لس به د پاتې عدد څخه تفریق کړو. شپږ څخه چې صفر لاړ شي خپله شپږ پاتېږي، دوه څخه چې یو لاړ شي خپله یو پاتېږي، شپږ خپله شپږ راغلل. اوس قدرمنو لیدونکو، موږ بیا نه پوهېږو چې شپږ سوه شپاړس پر اوه رسېږي او که نه رسېږي. بیا عملیات ترسره کوو، یعنې دغه عملیات چې د یوې زره کمې لرې کړې، دوه برابره کړه، له پاتې عدد څخه یې تفریق کړه. دا عملیه موږ څو څو ځلې ترسره کولی شو، تر څو چې موږ وپوهېږو تر هغه وخت پورې موږ دا عملیات ته دوام ورکوو. بیا د شپږ عدد ورڅخه لرې کوو، دوه پکښې کې ضربوو، څو کېږي؟ دولس. د یو شپېته څخه به دولس تفریق کړو. د یو څخه دوه نه ځي، د یوولس څخه چې دوه ولاړ شي نهه پاتېږي، هغه ته پاتې پنځه دي. د پنځو څخه چې یو ولاړ شي څلور پاتېږي. اوس موږ ته معلومه شوله چې نهه څلوېښت پر اووه باندې پوره پوره رسېږي. که چېرې زموږ د اووه ضربې ضربانۍ زده وي، نو اووه نهه څلوېښت کېږي. کله چې نهه څلوېښت پر اووه پوره تقسیم شول، نو راکړل شوی اولین عدد هم پر اووه باندې پوره پوره ویشل کېږي. راځو قدرمنو لیدونکو، پر اتو باندې د ویش قابلیت یا د ویش وړتیا وایو. هر هغه عدد چې د یویز، لسیز او سلیز، یعنی لومړي درې رقمونه صفرونه وي، یا داسې عدد وي چې پر اتو پوره پوره تقسیم شي، نو راکړل شوی عدد هم پر اتو باندې پوره پوره ویشل کېږي. د بېلګې په ډول باندې د زر عدد پر اتو پوره پوره ویشل کېږي، ځکه چې لومړي درې رقمونه یې صفرونه دي. پنځه وي زر او اته اتیا پر اتو باندې پوره پوره ویشل کېږي، ځکه چې لومړي درې رقمونه یې داسې عدد دي چې پر اتو پوره پوره ویشل کېږي. صفر اته اتیا خپله پر اتو باندې پوره پوره ویشل کېږي. تاسو وینئ قدرمنو لیدونکو، دغې بېلګه به هم وګورو. لومړي درې رقمونه یې دوه سوه څلوېښت دي، دوه سوه څلوېښت پر اتو پوره پوره ویشل کېږي. نو راکړل شوی عدد هم پر اتو باندې پوره پوره د ویش وړ دی. د نو د ویش قبلت ته راځو. هر هغه عدد چې د رقمونو مجموعه یې پر نو پوره پوره وویشل شي، نو راکړل شوی عدد هم پر نو باندې پوره پوره ویشل کېږي. کټ مټ د درې په څېر دی. بېلګې ته راځو. دولس زره درې سوه پنځه اویا ګورو چې پر نهه باندې پوره پوره ویشل کېږي او که یا، نو رقمونه یې سره جمع کوو. یو جمع دوه دا یې درې، درې جمع درې دا یې شپږ، شپږ جمع اووه دا یې دیارلس، دیارلس جمع پنځه دا یې اتلس، اتلس پر نهه باندې پوره پوره ویشل کېږي. هو، دوه نه اتلس کېږي. نو راکړل شوی عدد هم پر نهه باندې پوره پوره ویشل کېږي. راځو د لس د ویش قابلیت ته. هر هغه عدد چې د یوې زره کمې صفر و، بس پر لس باندې پوره پوره ویشل کېږي. پنځه صفر پر لس پوره پوره ویشل کېږي. اووه صفر پر لس پوره پوره ویشل کېږي. یو یو درې صفر پر لس پوره پوره ویشل کېږي. که یې د یوې زره کم صفر و، پر لس پوره پوره ویشل کېږي، که نه نه ویشل کېږي. را به سو د یوولسو د ویش قابلیت ته. هر هغه عدد چې د تاقو او جفتو مرتبو د مجموعو تفاضل یې صفر، یا داسې عدد شي چې پر یوولس پوره پوره تقسیم شي، نو راکړل شوی عدد هم پر یوولسو پوره پوره ویشل کېږي. دا چې د تعریف څه معنی لري په بېلګه کې به یې واضح کړو.
اول به تاقې او جفت مرتبه سره وپیژنو د شی لور څخه همیشه کچیر جفت رقم لیکسو یا تاق رقم به د فرق دی د شی لور څخه اول رقم همیشه تاق رقم بلل کیږي وهم جفت دی بیا تاق بیا جفت بیا تاق بیا جفت یعنی موږ دې ته نه ګورو چې دته اوس جفت اذن دی کړسوې که تاق یې کړسوې مرتبه یې ګورو دا اوله مرتبه ده دا دوهمه ده اول خپل تاق مرتبه ده دوهم بیا جفت ده بیا دریمه مرتبه تاق ده څلور بیا جفت ده پنځمه مرتبه تاق ده شپږمه مرتبه جفت ده موږ تاسو په کاته د مرتبې شمیرې ته ګورو اوله تاق مرتبه ده همیشه د شی لور څخه اوله مرتبه تاق مرتبه ده دې ته نه ګورو چې دته تاق رقم لیکل شوی دی او که جفت رقم لیکل شوی دی ورپسې مرتبه جفت ده که دلته جفت رقم لیکل شوی وي یا تاق بېله فرق دی بس دغه مرتبه جفت ده بیا تاق ده بیا جفت مرتبه ده نو موږ راځو هغه رقمونه چې په تاق مرتبو کې دي په خپل منځ کې سره جمع کوو او چې په جفت مرتبه کې شتون لري هغه په خپل منځ کې جمع کوو دوه جمع څلور جمع دوه دا تاق مرتبه دي دوه جمع څلور ده شپږ شپږ جمع دوه دا هم اته اوس راځو جفت مرتبه سره جمع کوو پنځه دي جمع دوه دي جمع یو دي پنځو دوه دا یو اووه جمع یو دا هم اته اوس که موږ او تاسې د تاقو او جفت مرتبو ترمنځ توپیر پیدا کړو یعنی یو له بل څخه یې تفریق کړو د هر یو مجموعه چې غټه وي هغه لوړ لیکو یعنې تفریق موږ څه ویلی وو چې لوی عدد لوړ لیکو دا چې سره مساوي دي نو بېله فرق دي چې هر یو لوړ ولیکو توپیر نه لري دا ټول څه شاته لاړ شي صفر کېږي لکه څنګه چې موږ په تعریف کې وویل چې موږ تاسې وایو چې د هر هغه عدد چې د تاقو او جفت مرتبو د مجموعو ترمنځ تفاضل یې صفر یا داسې یو عدد سي چې پر یولسو پوره پوره تقسیم سي نو راکړل شوی ټول عدد پر یولسو پوره پوره ویشل کیږي موږ ولیدل چې د تاقو او جفت مرتبو د تفریق حاصل یې صفر په لاس راکړي نو پوره پوره ویشل کیږي که یې د تفریق حاصل یولس په لاس راکړی وای هم پوره پوره ویشل کېدی که یې دوه ویشت په لاس راکړی وای هم پوره پوره ویشل کېدی که یې درې پنځه یا اووه په لاس راکړي وای بیا پوره پوره نه ویشل کېدی پر یولسو باندې د ویش قابلیتونه تر ډېره پورې شتون لري پر دولسو باندې پر دیارلس پر څوارلس پر پنځلس همداسې دوام کوي خو زموږ څه لپاره همدا تر لسو او تر دولسو یا تر یولسو پورې کفایت کوي پر نورو عدادو باندې د ویش د قابلیتونو لپاره موږ څه کولی شو چې د ماشین حساب څخه استفاده وکړو ځکه چې ماشین حساب خپله هغه آله ده چې کار اسانه کوي تاسو کولی شئ چې ورڅخه استفاده وکړئ دا و قدرمنو لیدونکو زموږ د نن ورځې درس تر بیا هم پر لویه مهربانه څښتن ته لاس پارم ښه ژوند ولرئ.